احادي مشر د افغانستان د اسلامي حزب محترم رهبر مجاهد ورور هر اړخیزه مرسته او همکاري وکړه. په دې تاریخي ورځ کې د مجاهد ورور جناب حکمتیار صاحب د حزب اسلامي له ټولو رهبري څخه ټول هغه چې په دغې پرتمینې غونډې کې د سولې د عملي د تأیید او حمایت په مخه راغونډ شوي دي. میاشتو کې د همدغسې یو تاریخي شېبې د رارسېدو لپاره په ګډه موږ سره کار کړی او له ټولو نه منندوی یم. ستاسو انتظار نور نه اوږدوم. د دغسې تاریخي ورځې او تاریخ جناب قاري صاحب برهان الدین را غواړم چې محترم حکمتیار صاحب رهبر حزب اسلامی افغانستان خوش آمدید عرضه میکنم و خرسندم که در این مجلس خجسته صلح و اخوت حضور به هم رسانیدیم. من بالای طالبان صدا میکنم که آیا ظرفیت مانند جناب حکمتیار دارید که با مردم و دولت افغانستان برای صلح بحث و مذاکره کنید؟ اصلا رهبر شما کیست و کجاست؟ بغیر از جنگ و ایرانی قتل و کشتار برای این ملت و این کشور چه برنامه‌ای دارید؟